تاسو د سهار روان خبرونه لیدونکې تاسو مونږ ملمال له خبرونه کې چې هلالرم له موضوعا څخه تاسو ګټه پورته کړی وی او په معلوماتو کې مو ډیرواله راغړې راغلی وی او وسام ملمالو په خبرونه کې او لکه څنګه چې تاسو هم معلوماته هر ټوله نه چې پرمختہ کوي هر ټوله نه قدرتمند او سیګي د حقي ټوله نه د پرمختک شاته د حقي ټوله نه د با ولاسو چې زحمت وباسي کوشش کوی او د خپل خاور څخه دفاع کوي خپل خاور او خپل وطن یو چیرې رسوي ترڅنګ پدې برخه کې ډیر زیات رول ځوانان لري چې د همدی پاړه سلیمان جان کاکړ چې د منی مدني ټولنې فعال د لمونځره ده خوشامد سلیمان جان سوتان بخیر تشکر سلام او سوت بخیر درماره شما او تمام بینای عزیز انشاءالله که یک صبح خوب و خوش رو آغاز کرده باشه بسیار تشکر سلیمان جان خودت یکی از فعالان جامعه مدنی هستی و خودت برم بگو که چی فعالیت های داشتی تا حال که در امی بخش که هستی در قسمتی که جوانان یعنی فعال جامعه مدنی هستی و خودت چی کارهایی کردی تا حال قبل ازی که طالبا بودن و بعد ازی که آمدن در وضعیت کنونی هغه ما تقریبا د مودته 34 سال مېشه در ولایت کوبل جرهبات او هم جنون لاغمن فعالیت مدني درشیم مشخصا در برخش ازیکه به همکاري او حمايت از پولیس باشه در برخش مبارزه با جرایم جنایی مستقیما درې په برخش فعالیت داشته باشه بولم با د ټیم کوریک مأموري خود شیم که د ټمو مشنه است په خپله او ناس بدن که ما یو نقش بشتره برین از مين د دخترخونه ما بتیم که بین کار بکنن فعالیت بکنن در زمینه از یک چتو میتونن همکاری بیشتر داشته باشن آگاهی دهی باشه میان مردم و نیروی پلیسی که در حکومت پیشین بودن ما مشخص روی مبارزه با جرائم جنایی کاهش جرایم جنایی خصوصا در باخماندی امنیت کابل دی بخش ما بیشتر فعالیت کار کرد داشتیم و در این مدت سه سال یعنی کارکرده و فعالیت بزرگ بود که تانست حداقل در بخش اعتباردی میانو مردوم و نوري امنيتي او خصوصا کوشش جرمي جنايي غرافه جرمي جنايي اني مسايل مثبت تمام شوه مفيد تمام شوه څنګه در بخش ځکه شناسه اي افراد اشخاص فاصله کې در نوري امنيتي از بخش نه ځای داشتن ان شناسه چونه برکنار شوه يعني اشخاص افراد شايسته به در پولیس خصوصا نو اداس پولیس کې ای په مردم رابطه مستقیم درو درو بخش خدمات ما بعضی مسائل ستنه کارکړدای خرد کوچه کې بسیار بود کومه بزرگ برشمايت یاداور مېشه کومه درې مودت 4 سال کو گذشت ما درو د 7 فستیوال درو د می بخش برگزار کړین تا تنوین بازارون کشور فوجون فوجون زن مثبت امنیت پولیس لغمان ګونځین کابل ما بس پر چرخی و معاونت معلوم حاضر وزارت داخلي ازبق بود و در پولیس در بخش چې چون امروز دمو موضوعه به ما شمو نقش ځوانان د پېښور ښار است او خو... مشخصا همي فعالیتونه کوم چې 4 سال یاد، ino بودن ما ادخال خوښه راځي بودیم چې یو زمينه سازي درشه بشو وي د ځوانانو چې از ولایت لغمار بودن یا ولایت ننګرهار بود خصوصا در ولایت کابل کې بشتهري از اشخاص همرا مف... همکاрی داشتн به شکل مستقیم و غаیرمستقیم از طبیق ونها فانی رасانهی و مаدنی و سیاسی و فرهаنگی وрزшی باد بود ما دو کоنفرانس بиسیار تانست تاثиرگуذار باша <applause> در بین دختر خانم که میخوان در این بخش فعالیت داشته باشند در بخش مهار گراف جرایم کنفرانس های پلیس یادی پلیس کابل بود که ای برگزار بین می شده بود که چطور میتواند دختر خانم در بخش کاش گراف جرایم جنی نقش داشته بسیار خوب در حال حاضر پلان چی از چی کارهای را انجام دادین و تا چند فیصد شما موفق بودین در تطبیق پلان تان؟ خوب پهอนุ مو د د قسمه مقاوله قبلا هم برا شمه یاد اور شوم ته په کوم هدف یا پلان د روی یو اساسنامه یو هدف استوار بو دا کوم پتونیم مشخص دریم په مبارزه په جریمه جنیک کار کار درشته باشه ملي فعالیت درشته باشه موامکري بشتر باشه درسته وای کی په شکل د فتنېونه د دور از قابلیت تصور فکر میکردیم په قسم як وخت کوټه حکومت بتونات د دغ تغیرات بزرگ به یوازې یوازې حکومت پیشین باشه یک سلسله سکتګياره ایجاد کرد چې ما په ټبخونو متخصص مخاتب ټبخونو هدفایي کې بوت مونږه تانیم بهونو مو پیش بريم اما به مرور ځکه یک دو هفته یا سه هفته گذشت ما خوشبوینه برزي استیمه چې ما یعنی بتونیم ټبخونو هدفایي کې قبلا بوت ټبخونو متخصص مخاتب قبلا بوت ما بتونیم در دولت جدید که یعنی تو جایی که 50 فیصد میشه بارش بگم که تشکیل شده در این میتونه که باز در تشکیلات بزرگتر با شکل همش اگر باشه باز اینی اون موز زمین سوزی که ما قبلا داشتیم بر ما هم های از طرف حکومت بودی هایی زمین سوزی میبود که ما بتانیم در بخش از این که جوانان چطور میتونه ایر ما بر حکومت نزدیک بسازیم یک پولر تو بودیم میان جوانان که میخوان استدادای خود در انکشاف و در کنار دولت باشنه د خل بتونند علمي استعدادي کې اداره يا علمي خواسته کدارن او په رزو زمينه سازي شوه يا علمي په زمان همو مسایل چې موقعه بریش کې بتونه په رزو فعالیت بېشتر شوو درسته ما بريزو ميدستان کې بتونیم درینده هم د پونپتاس مخاطبونه او اضافي کاس ما بتونیم په همو ټیم وکري کس اشخاص افرادی که قبلا بودن یا اشخاص افرادی که جدیدا با ما یک جای میشن بتونیم بر خود پیش بری و پیش بره و این بسیار زیاد میتونه برای زی که با ها که مثلا یک گلگو میشن بر جوانان تنها برای جوانان خود کشور و بر بر کشورهای همسایه ما که هستن مثلا کشورهای آسیای فرامنطقه و کشورهای اروپایی که اینی مسائل که با ما بسیار اون مو بزرگ که ما باز ما بتونیم در آیندار رقبت های سالم بین جوانان افغانستان که در این بخش در چند سال اخیر فعالیت داشتن امرای کشورهای بیرونی ما نیز ارتباط باشیم که برنمویندگی از افغانستان اینا بتانن اون مو د د د پروژې های استدادی بي کې نو برن اونځه څنګه میتونن د بیا وخت کې در وطن بر میګرډن څنګه بتونن او مو هیڅ چیز وایره کوم وختن او د بالګه ځوانانو کې چې استان برو تدقیق په اساس چون گرچه امروز امی موضوع بس ما او شما روی نقش ځوانان در پرشرفت او توسع کشور بود ما د می موضوع بشتر سحبات هم نکردیم امی هدف یې است که ما بتونیم واقیعا یک نقش جوان کو وخت میګم تر پرشرفت کښوارو سو تنه یو لغتي او کلمي نباشه کارای عملی بو د ری بخش صورت بیګری که باز یو سلسله وخت بسیار زیات لري میګری مثلا از 5 سال او 6 سال او 7 سالی بشتر وخت را زمان میګری کما بله هغه موږ مدونه چې ځوانان د یو ستونه است فقراته است چې ښه راځي د سرمایه‌ګزاري بشتر شوه او سرستدای ستدای ازو کار بشتر شوه او از زمینی ازیک یو ځوان نره بر مواد مخدر د سنځنه با جرم جنايي د سنځنه از وطن بیرون نه شه مسافرت نه باشه د دې برخه باید جدي رسیدګي سرعت بگیره بر از یو زمینی سوسي شوه چې یو یو حمید برنګزی در داخله پښور وبونه او تقریبا مو در د 60000 فیصد توالي فوکس مو بريمي بوده چې پتونیم علمی نقش جوانان در پیشرفت کشور ای شعار نباشه بلکه در عمل اگر به اندازه صفر هم فعالیت بود به طور نتیجه بخش مثبت در جامعه خب جان شما گفتن که قبل از شما یک جامعه مدنی داشتند و با جرایم با جرایم شما یعنی جرایم ثبت میکردین و شما دفاع میکردین دی بخش دستاورد شما چی است آیا او وقتا جرایم زیاد بود واقعا ما شاهد بسیار از جرایم بودیم و بسیار از مشکلات داشتیم. او وقت شما چی دستاورد داشتن و حال چقدر کاهش یافته یا هم زیاد شده در این رابطه میشه که بر ما معلومات بدین خوب ما قبل از اینکه بر دستاورد اشاره بکنم شما از حال یادآور شدین که کاهش یافته یا زیاد شده ما خوشبین برای هستیم که خوشبختانه در یک ماه اخیر کراف جریان د بایګورګي با صفر څه خود کډ ما خوشبختوند همچې مواردې کې چې په تشويزه باشه فکر مې مردما نارام وسه زو بایګنوي با مناطق مختلف شاله شهر کابل ته وریت مختلف کستان خوشبختانه کدام جرم جنایی که با چشمگیر باشه بو یعنی مم. بسیار تشویزا باشه رخ نداد اما در گذشته اما ما شاهد هستیم که گراف جرایم چقدر بلند رفته بود که تمامش جنگایی که در حل سازیش چی دستاورد شما داشتین اما در دستاوردی که ما مشخص قبلا به شما یادآور کردم که ما در بخش حمایت معنوی از اشخاص افرادی که در مبارزه با جرم جنایی کار میکنن همچنان در بخش دومی که بتونه یک پلرد با میان مردم و مسئولین مبارزه با, با جرم جنایی باشه درست دو کانفرنس که به شما یادا وښردم تقریبا کانفرنس دو دومي پلس کابل در زمونه رو برگزار شوه ک تقریبا 67 مخقبل غراف جرایم باز 60 70 بسیار بلندرفته بود یک تشویش در بین شهروندان کابل ایجاد کرده بود ک با برگزاری ز کانفرنس ما توانستیم بر لوازه شخص افراد ک در دوخترخانمای یا فعالین مدني ک در کابل بودند مو از کشور از کشورهای هالند جرمنی ایالات متحده امریکا اس ترکیه از تاجکستان ازзбекиستان افوانای کونجه زندگی میکردند اما با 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 یک تشویش از داشتند از کشور ای یک بیک گراوند د فالو در افغانستان داشتند اون زه قرصم او اشخاص افراد از وزیکن فرونس بده کنه نظریه د جماوری بکنند شریک بسستان کو بوستانه بسیار زاد نتیجه بخش تموم شه بل از کی څه دوم میتونیم یک جما را به میان برین در مقابل مبارزه به جری می جنید و در بخش دوم کی افت فستیوال کبرب امه تاسوري امه تی بار غوزور شد په نظر ما او باز بسیار میتونکه که تاثیر گزار باشه رویا و مورال نو مسوله بلاند وبره توبونه بشتر مبارزه وکړی ډیر تشکر سلیمون جان پیام تونه برام در اخیر بتن بر جوانانو کې میخواین مهاجرت کنن ور جوانانو کې همینجا هستن چی پیام درید برشد خب ما بدبختانه شما مهاجرت یاد کردید ما در طول هم یک مه اخیر شاهد ازې بودیم که بسیاری از ما زه متفکر ما مې شه برش بګم شخصیتҳои ما بګم از بخشای مختلف از فرنگی رسونه مدنی او سیاسی از تمام بخشا ino بېگنوي پا به فرار گذاشتنه او وطن اترکدان مو اش سفراده بودند که در 6 الالف مو قبل فریاد میزدان که ما از حقوق خود, خود دفاع میکنیم خود دفاع ما از وطن دفاع میکنیم جوانان بودن که نخبه بودن بله, بودن بله بودن ما از دستاوردهای 20 سال گذشته دفاع میکنیم اولین نشو سفیراتی که بره. ترک کردن پوا فرار گذاشتون خب ما پیام بسیار کوتاه میگم در افغانستان بمانیم تا بار ازی گفتن فردا بهتر روشن تر برامان باشه بسیار برا تشکر سلیمان جان از اینکه تشریف آوردین و موفقتهای بیشتر در راستای کارهای تون بر شما خواهنستم خب